الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد البيغمبر صلى الله عليه وسلم مبارك سيرة بيان يدو أو دا بدر دا غزاء خبر شروع شیو د بدر د غزا اسباب هغه ما بیان کړو د شان دوانه لخکرونه سومره وو او د دې لخکرو سره سس وو د کوم مقصد د پاره چې لخکر راوته و هغه د ابو سفیان قافله ودرولو خود ابو سفیان قافله روغ رمټه ورسید مکیت مسلمانان بیا واپس کې دین شو او دغه وجی ما بیان کړی وی تیر شوی درس کې چې ولی بیا مسلمانان دغه زینه واپس کې دین شو او س اسباب پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو شورا او یو مجلس مقرر کو چې باغی کې مشوره وکړه د صحابه کرامو سره داغي تفصیل ما تیر شوی درس کې بیان کړو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم بدر پوری ورسیدو ملګری وسره لاړو الته بیا هغه زینه وکړو او باغی ټیم کې حباب ابن المنذر رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ اور کڑے چھے دو بو دا ٹول کوین بوران کو او آخرنے چھے کم کوئے دے دشمن تنیج دے آل تا بزن لپڑا ہوا چھو دغر بزبنگ زیش بیا باران رو رے دو چھے اگر رحمت شو دا مؤمنان دا پارا و عذاب دا کافران دا پارا پا دا غشبہ بانی مؤمنانو ډیر خسته خوب وکودم د الله رحم او دغه شپه د جمعې وه اولسم رمضان شپه د جمعې اولسم رمضان او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم راوته د مدینې نه تقریبا یا په اتم رمضان یا په دولسم رمضان بیا سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ دا مشورہ ورکڑا چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا با یو خاص زی جوڑ کو چی پاغی که با پیغمبر یی کچر تا منگو گٹلا یو زی با واپس مدینی تا زو او که منگو بیللا نو پیغمبر تا با سورلی ولاری و اغا با پاغ سورلی با نسور شو زی بازده که چی شا تا دا مؤمنان یو غٹ طولگی دا اغا پا انتظار دی بیا د قریش په خپل منځ کې چې دی جاخه جوړه شوه او حکیم ابن حزام او دغه شان دغه په ملګرتیا کې عتبه دوی دا مشوره و چې دا جنگ نه کوو واپس ځو خو ابو جهل ونه منله او د خپل ملګري په دې باندې را ګرم کړو چې جنگ کوو او موږ به د ابن الحضرمي کوم چې عبدالله بن جحش رضی اللہ عنہ و سریت نخل کی مردار کرو وی داغا بدل بمنگ اخلو دغزی پوری من خبر کرو بیدا خبرم ما ذکر کرو چی دوان لخ کر یو بلت سنگ مخامخ شو او پا آغا ٹن کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا لخ کری دا خپل لخ کری سیدہ کو اغو تے اوامر کو دا غوی صفونے جول کرو او پای کی واقع دا سواد رضی اللہ عنہ را غلی وچ اغا پا دی غشی باندی لک زخمی شیو بی اغا واقعی تفصیل مالتا بین کرو ابو جہل پا اغا ورز باندی دا دعا وقت دا اللہ نچی یا اللہ پا منکی چی سوک رشتی پری کئی او پا منکی چی چا نوی دین را وڑے ری او کم چیز ستا خوخت ہے او کم چیز نده خوخت نن دا غوی فیصله وک
دلت يو فايدة برد الزكر كما غدا دا سيرة واقعات اكثر دي سم كيگي چه پا ديرو طرق سر نقلش نو بعض علماء پا بينولو كي يا پا لکلو كي واقعا يو شان بيان كي بل علمي بل شان بيان كي وجدا دا چه دا سيرت پا مسئلة كي دا سند دي سي خيال نسا تلكي يه سنگ چه دا احكام پا مسئلة كي او دا عقيده پا مسئلة كي سا تلكي دا شيء حلال ده وكا حرام ده ده پر بطنگه دل سند پا كاري عقيده مسئلة ده دا الله سر تعلق ساتي ده پیغمبر سر تعلق ساتي ده غيب سر تعلق ساتي ده كي مضبوط سند پا كار ده دا سيرت واقعات تي نو که چرت بیل پرزی و علم دی که کمزور قول ذکر کی نو دا دومره نقصان نکی دیگه چی بدی بنی احکام نجوڑی کی نو بازو خلقو دا خبر او ری دل دی چی ابو جهل چی دینو دا کعبی غلاف نیوله و دا وطون مخ که غدا دعا گختلی و صحیح خبر دا دی چی دی پدی میدان بدر که دا دعا گختلی و او بیا اللہ غایتون نازل کو ان تستفتحو فقط جاءکم الفتح و دا غی تفصیل ما پا تیرشیوی بیان کی کڑو تا استبا یاد انشاءاللہ او کدیسی شی چی دا کعبی غلافی نیولی و دا خبر کری هم لا حرج اس خبر نا خو مقصدی خبر داری چی ابو جهل دا خبر کری دا او صحیح خبر داری تحقیقی چی دای دا میدان بدر پا میدان کی دا کری دا دا جنگ دا شروع کی دون مخ کی نا اللہ و تموی کتاسو فتح و فیصلہ غوالی نو فیصلہ خوب کی جنگ چی شروع شی نو دا لازم پیو فیصلہ بند ختمی کی و ان تنتہو فہو خیر لکم اللہ و تویو که غلی شی دا دی کفر نو دا دی شرک نو دا دی جنگونو دا مسلمانانو سر دا بستا سر پارا غوری و ان تعودو نعود او کتاسو دی کافرانو تووی کتاسو دی مسلمانانو سر جنگ کولو دا پارا پا دویم پیر را وپس کیگی اللہوی زم را وپس کیگم دی مسلمانانو سر بمرستکوم ولن تغنی عنکم فئتکم شیع ولو کثرت استاسو دا طولگی او استاسو دا لخکر اللہوی کدیرم شیص فائدنی شیدر کولا وجد آر وان اللہ مع المؤمنین زکی چی اللہ ملگره دا چا دے غد مؤمنانو دے سبحان اللہ دا دین بعد پا تاریخ کے آغا جنگ واغا واقعا را غلی دا چی دا دیب اشان جنگ واقعا دا چی دا تاریخ وری دلی من دا اولنی سکروٹ دا جنگ دا جنگ دا وور سنگ بلشو جنگ دا پارا چی کلم لخکری راشی نو دا جنگ سنگ شروع کی دا مقصدی خبری دا چار طرف نبا گزار کی دا چار طرف نبا نکی دا بدر پا دی میدان کی چکل لخکر مخامخ شوی یو بلی ولی دو نو الاسود ابن عبدالاسد المخزومی دا دیر بد اخلاق انسان مشرکو دیر بد اخلاق او بدتمیز انسان نو دیر اووتو دی خپل لخکر ند قریش سر راغلو او دا خبر کولا وی ما دا اللہ سر لوز کرده لوز چی زبا دا مسلمانانو دا حوز نو بس کما کم زکی چی مسلمانانو برا جمع کرده داگی تفصیل امخ کی تیر شوی یا با تیو بس کما یا با ارانو ما او یا با پی مڑکی گا ما وی دریو که با یوکو ما یا با تیو بس کما یا با ارانو او یا با زان وجنم خودی سے نہ پاتی کیے کلچی دیر اوتو روانو دے حوز تربتنو حمزہ رضی اللہ عنہ دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ترہ اغولی دو چی دا اسود خودی خور روان دے ناغوتا مخامخ شو او دو توری اولنے گزار پی حمزہ رضی اللہ عنہ کو او دو حمزہ رضی اللہ عنہ سیرت دا ما تفصیلن زالن بین کرے دے او دا دا اسلام واقعہ چی سنگ اسلام روڑے دا غما دا سیرت دا درسونو پا دی سلسلے کی پاولے کی بین کرد دا غوا ہو رہے دا دی ضرور انسان او دیو گزار سر بے
د یو گزار سره به اډوکه دو ټوکړې کو او بس سیرتونو کې د سر دي چې یو گزار سره به انسان دو ټوکړې کو نو حمزه رضی الله عنه د مخې تورغه او یو گزارې کو ډېر سخ گزار چې پاغي باندې د د پنڈی ولګې ده نو دا پنڈی تی بالکل پریشو والوته دي بیام د ځان رخ کودو تو دے حوز طرف زکی چلتے قسم کھولے رو چیزو بدا کار کون نو دی ریخپینے دی وینی داری کولی او دے آگا طرف تر روانو نو دی حوز پخوا کی رولی دو حمزہ رضی اللہ عنہ اتا خو پتاو چی دا قسم کڑے دے دا قسم پورا کئی دا دغز جنو بس کی نو دویم گزاری پیوکو نو دا دویم گزار چی پیوشو دا غیسر دے ختم شو دے حوز تولی دو خودی پری نخو چی دید حوز نه او بوسکی او یه یوران کی دا اولنه انسان او مشرک چی مردار شوی ده بده جنگی اغا ده الاسود ابن عبدالاسد المخزومی دا دین جنگ گرم شو چی جنگ گرم شو نو دا غینه بعد دا قریشو دا لخکرنا دریش سواران رووتو خود دوم رو چت انسانان رو تو چه عربو تا دا غویغا بادری او شجاعت داو تا معلوم او دا ناشنا خبر چه دریوانا دا یو خانه دارو عطبا او دا غرور شیبا ادوان دا ربیع زامن دی عطبا بن ربیع او شیبا بن ربیع او الولید بن عطبا ندورونا رو تو او دا ولید دا دی عطبہ زوی دے او دا شیبہ سے شو روارہ دے دا دریونہ دا یو خاندان کسان دا قریشو دا طرف نرووتو دا صفونو نرامخ کی شو آوازیو کو وی منگ تا کسان رو باسے پا آگا وقت کی با جنگ دیسی گرمے دو چی افراد بوتو مخ کی نا افراد چی با مخ کی ووتو پا آگا با جنگ گرم شو بیا با یو حملو شوا دا دوانو دا لخکرو طرف نا و دیسی بنا که چه ایک دم با جنگ شروع شو طول با ورلو نو دلت اول که اسود چه ده مردار شو بیده دری کسان رووتو ده قریشو ده طرف ده نو دی آوازو که منگ تا کسان روو باسی نو ده انصارو نه دری زوانان پاسی دو چه ده بلکل دیسی زوانانو چه بتازه زوانه کیو یو عوف رضی اللہ عنه او دویم معوذ رضی اللہ عنہ او دا دوان رونو دا حارث زامنو نعوف او معوذ دا رووتو او دریم دا دوی سر عبداللہ ابن رواحة رضی اللہ عنہ او سرم رووتو چکل دوی رووتو دی مشرکینو تا مخامخش ناغوتی من انتم تاسو سوکی غوتی رہتم من الانصار من دا انصارو دا طولگی نیو دا خاندان نیو اگو تیوی ازتمن یه درانه مقابلم کولشی خو مالنا بکم حاجه من تاسو تسنویو او نمستو سرس کارشتی انما نریدو بنی عمینا من دا تر دا زامن دا من دا ترون دا زامن چی دا غوارو یعنی دا قریش والا غوارو تاسو نغوارو تاسو خو منو چی تاسو مقابلم کولی شی درانه خلکوم یه خو منگ تا زمان دا خلک رو باسی دا دوی سر زمان کارت بیا پا که او کس آوازو کو یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخرج الینا اکفاءنا من قومنا دیسی کسان رو باسی چی زمان پا قوم کی منگ سر برابری منگ سر مقابلہ کولی شی دیسی کسان زمان پا کارتی رسول صلى الله عليه وسلم قم يا عبيدة عبيد بن الحارث رضي الله عنه يباس وقم يا حمزة وباس حمزة رضي الله عنه قبلت رتوي وقم يا علي وعلي بن أبي طالب رضي الله عنه ودري وانا ومن أشنا إنسان أنت كم لدي صحابة الكرام ودي سيرت كما دا خبر ملاحظة كلي دا كم سيرت سيقول تبج دي طول لو چاتي بیچی دا غبل سیرت شروع که توی آغای دن تکڑاو دریم شروع که توی آغای دیدوان نتکڑاو او دا دیسی دی
الله د دوی تذکرم په قران کې د قشان کړی ده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کم ژوند چې دوی تیر کړی ده وګورئ نو د قشان ژوند دی دوی چې دیو بل مخ کې کی خو په دې دریوونو کې د عمر په لحاظ سره عبیده ابن الحارث رضی الله عنه د زیاتو په عمر کې او حمزه عمر د زنه کمو علی بن ابي طالب دخو بلکو زوانه لکو فلما قاموا ودنوا منهم كل جيل درونا باسيدو او قريشيان تنجديش ومن انتم سوكي او تخبل نمونوي وس مقابل سيده وس بطلك بجنك شروش عبيده مخامخ شو د عتبه بن ربيع سره او حمزه رضي الله عنه مخامخ شو د شيبه سره او علي رضي الله عنه دا الوليد بن عتبة سر مخامش باغو كم دا الوليد تري دا كشر دي او با دي كم كشر سوكتي علي بن ابي طالب رضي الله عنه جسنگ ديو بلتا مخامخ شو گزارونه يكرون حمزة رضي الله عنه او علي رضي الله عنه دوی دي اخبالو كسانو تا دا سر محلت دا گزار نده ورکده او با دي اولاني گزارونه كي مردار کو چه اغا سوكتي شعبا او وليد شیبه ولید دوی قصه ختم شو عبیده چی دینو د عمر په لحاظ و مغلق زیادو اغه چی دی کم کست مخامخ شو نو دوی په منس کی گزارو نو شو دمو کرو اغه مو کرو او هر یو مخامخ کس چی دینو اغه وینی کو اغه زخمی کو کله چی علی رضی اللہ عنه او حمزه رضی اللہ عنه اغه کله دوان وری دو چی مخو پاریغ شو خو زمون دا مرگره لگ لیت شو نا غویم ورغلو او پا دغا بانده حملو کرا پا عطبه بانده او عبیده رضی اللہ عنی دزان سر روچت کو داغا دا خپا پریکره شوی و پا گزار که داغا خپا لگه دری و او اغی دزان سر رواغست و لخکر لی و پس راولو او پا دی جنگ که عبیده بن الحارث رضی اللہ عنی شید شوی و د بدر د واقعینه سلور رزی بعد یا پینزو رزی بعد کله چې مسلمانان روان و واپس لو مدینې ته نو بلار کې د شهید شو او د واقعه او د ایمان او د هغه بدلا غسته د کافرانو نه دا واقع په دغه ځای ودرېدل نه چې د مرګ سره ختم شو ولكن وسو بوريا دي عبيد بن الحارث رضي الله عنه او زيدي ملگرو تا داوه ما ديسي كارو كي او ديسي خزمتو كي دي امتو دي مسلمانانو چه كلا ملشي او بيام تاسو جوان ديه چه ملشي او جوان ديه ديسي زوانان پا كار دي زمانك چه پا قبرونو كي براتي او جوان ديه دي مسلمانانو پا زلونو كي جوندی دا غوی پا تاریخ کی جوندی دا غوی پا درسونو کی جوندی دا غوی پا بیانونو کی او دا عام چی که مسلمانان دی ملشو ملشو قیسی ختمشو سو که یادیم نا روی طرف تا دایت مختصر جیهادی کرده مختصر جیهادی کرده خدا مختصر جیهاد دیر غر جیهاد وجه دا وجه پا دغ وقت که اسلام تا زورتو دا زوانانو دا زور دا قربانی او پا دیسی تیم که دا قربانی ورکرده ذکر اللہ دا خبر بیان کرده پا قرآن کیم چی آغا صحابه کرام کم چی دا فتح مکی نا مخی مسلمانان شوی دی حجرتو نی کردی او کمو چی دا مکی دا فتح نا ورست کردی دا دوان یو شان ندی ولی ذکر چی دا ولنی وقت که اسلام تا دی زورتو غریبی و کم زورتیا و نو پا آغا تنگی قربانی ورکول یو شان دی او رسط چی مسلمانان دیر شو و زوری شو و مالدار شو پا دیسی تنگی قربانی ورکول دا بل شان دی نو دا دا قربانی دا ناشنا قربانی و الغرز دری مشرکان چی کم دا مسلمانان مقابلی تراوتی و غوی مرداران شو او دا دری وانا مسلمانان کم چی مقابلی لوتی و اغا واپس را دو پا دا تنگی خود اغا نده مرده عبیده رضی اللہ عنہ او رسط مرشه خود اگر ٹیم کی واپسی زخمی راولو چی خپے
پریکړې شی و علی بن ابی طالب رضی الله عنه قسم خوړو او په سورۃ الحج کې یو آیت ته دا غیب مبارک وی دا آیت الله زموږ مبارک نازل کړي او آیت ته هذان خصمان اختصموا فی ربهم الله وی دا دو خلق دي دو قسم خلق دي جګړه کوونکی چې دوانه یو بل ته مخامخ شي دي د الله په بارک هذان خصمان اختصموا فی ربهم نو دی د الله د توحید پر جنگ هجری یو طرف ته داو بل طرف ته بسوکو بل طرف ته مشرکان هذان خصمان اختصموا فی ربهم هغه به قسم خوړو د زموږ په بارک نازل شوی د دینه بعد عام جنگ شروع شو د درې کسان چې کله مړ شو او مرداران شو مشرکانو ته دا خبره ډېره بده ولګېده او په هغوی بده ولګېده ځکه چې د هغوی درې معروف شهسواران په یو پیر له ختم شو نو ډېر زیات غصه شو او په مسلمانانو یې داسې حمله وکړه لکه یو سړی چې حمله کوي داسې په زور سره او په شور سره او په جذبې سره بل طرف ته مسلمانان اغوی دفاعی جواب داغی ورکو او د الله سبحانه وتعالی نه به مرسته مغوخته او الله ته عجزیم کوله او په خپل زینو کې ولاړو لقیدو داغی نه په کم زبانی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ودرولو او هم اق زینو کې اغوی په خپل زینو باندې او مشرکان له اغه توان ورکړي دي چې هغه تاریخ یې ساتي او تاسو به ووري ان شاء الله او هر یو به دا خبره کوله احد احد الله یوده الله یوده پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله ولید چې کافرانو حمله وکړه په مسلمانانو باندې یو حمله خلک ورل یو بلکې د دې نشنه تصویر د کچه د ځل کې نه ستو سوچ دی بکی وک چې ذهن کې د تصویر جوړ کی دغه جنگونه دي شنو چې هغه به تماچا ټوپک یا بم یا اټم بم یا د قصې بنې با وخت هغه وخت جنگ ډیر ګرانو او غدی سی جنگو چی یو بل لبه مخامخ ورتلو مخامخ یا که پا اس بانی سوری که پا اوخ بانی سوری که پیاده متاثر بستا تورا ستا دال چی دام دوم درانه دی چی ایسی کمزور سڑه اوچه توله امنش او بیا چی کلا دا مشرکانو لخ کر زر کسانی و دا مسلمانانو غا سر پاس دریسو کسانی نسنگ ناشنا و رز بو آغا چی کلا دا مشرکان حمله کړي او ننوتی په مؤمنانو کې او مؤمنان ننوتی په غوي کې او د دوړه لوتی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کړه دا حالات ولید نو دعاګانې شروع کړې او دوی اللهم انجز لي ما وعدتني یلا اکم لو چې ما سره کړه دا غنن پورک اللهم اني انشدك عهدك ووعدك یلا اغلوز اکم خبره چې تا ما ته کړې و تا چې ما سره د مرستې کومه وعده کړې وه الله هغه نن پوره کړي او کله چې دا جنگ ډېر ګرم شو او سیرت کې راځي دا جنگ انتها ته ورسېدو ډېر زیات ګرم شو نو په هغه ټینګ کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه دا دعا وغوښته وي الله اللهم ان تهلك هذه العصابه اليوم لا تعبد يا الله که نن دا ټولګی مړ شو نو ستا عبادت به هیڅوک نه کوي ځکه چې دغه مسلمانان دي چې مسلمانان شوي دي لږ خلک دي او به دا وي اللهم ان شئت لم تعبد بعد اليوم ابدا یا لکه ته نه غواړې چې ستا عبادت وکړي دې نه بعد څوک دا مسلمانان چې ختم شو به ستا عبادت نه کوي او دومره د لاسونو اوچت کړو کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا غوښته او په دعا کې به ورننوتو د لاسونو به دومره اوچت شو چې د لاسونو د شاګانې به بالکل د اسمان ته شوې داسي او په دغه کې دي د صادر ته ولیدو په وګو باندې صادر پروت هغه ته ولیدو ابو بکر صدیق رضی الله عنه ولاړو د دعای اوریدا مسترګي کوخ کړل په جړا شو هغه صادر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وګو واچو وي حسبك يا رسول الله يا رسول الله کافی ده الله به مرسته کوي دینه دا ثابت شو چې د الله مرسته نه او د الله زور نه تاسو ملګری والله العظیم کته یو کروڑ کسان راولې او په مقابله کې ته یو کسی نو دا یو به مراګیر نه کله چې سر د الله طاقت نه او په دې بچرته نه دوک کېږي چې زه بدن می غټ ته یا زه تکړه ما یا ملګری می ډیر دي نه
دیزی که کم انسانان چی دی میدان تا کشوی دی داد پیغمبرانو نباد اشرف المخلوقات على وجه الارض د زمکی با دی مخبان و چت انسانان دا پیغمبران ندق پیغمبران نباد اغا دادی او پیغمبر د دوی دا پار دعاگانی غواری او د دوی سرپرس او د دوی مشر او سید اغا اشرف المخلوقات تی دا پیغمبرانو سردار او د آدم د بچو سردار دی خب بیا هم اگر که دا آدم د بچو سردار دی خب چه اللہ و سرم رست نکی دوی نیشی گتر دی او ذکر اللہ سورة العمران که دا خبر کلی دا إن ينصركم الله فلا غالب لكم قال لست سمرستوكين وبتا سوكني شي زور وركيده وإن يخذلكم أو كثرت ألا تسبريدي كان فمن ذا الذي ينصركم من بعدي ودلانا بعده بسوك توسر مرستوك بسوك مرستوار نشتي رابطه با مضبوط ده الله سره ساتي او مجاهد مجاهد اغه مجاهد دي چې د رابطه ده الله سره مضبوطه مجاهد اغه مجاهد دي چې په دکې عجزي ده الله په مخ کې عجزي کوي مجاهد اغه مجاهد دي چې هغه چرته په ټوپک او په تور او په دین نه ځي مجاهد اغه مجاهد دي چې د دې ټول سوچ او فکر دی چې ک الله ما پری دین زې سننه ما څه کې دا خبره ده ساتي چی صحیح مجاہدی پا دکی با جزی او چی کلا یو سلے نام نیحاد مجاہدو نو پا دکی با صحیح پا دکی با تکبوری دیزان تا پا یو نظر گوری چی ما سر اللہ اس کی تور دا ما سر اللہ اس کی توپک تے ما وی اختغرت تی ما دا کڑی دی ما دغ کڑی دا جزی با کہ دیزی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے امام المجاہدین تا دا مجاہدین و امام دے بیا با هم اللہ توی چی مرست دا سروکی دکی چی اللہ پری خو دے بیا دا اللہ نباد سوک نیشی تا سر مرست دوکی جنگ دیر گرم شو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعا گانی مو گوخت دکتیم که اللہ سبحانه وتعالی ملائک رو لیگل او اللہ ملائکو تووی انی معکم زوی استاسو ملگره مو گره فَثَبِّتُ الَّذِينَ آمَنُوا مؤمنان مضبوط کی چی دوی دا جنگو کی او اللہ اخبر پیغمبر تم داوی انی ممیدکم بألف من الملائکت مردفین وی زر ملائک میں درولے گل زر ملائک میں درولے گل مردفین دو معنی دا مردفین یعنی یا خو یو ملک رازی شا تا بسی بلی پا بسی بلی پا بسی بلی او دیسی او یا معنی دا دا چی پا هر مؤمن پسی شا تا ملائک روان دی نو کافران تا سنی شوی سبحان اللہ دلتا خو اللہ دا زر و تذکیره کردی دا خو پا سورت العمران که اللہ دری زریات کردی دا و بی پینز زریات کردی نا اللہ التوی وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ اللہ وی مادر سر مرست کرو دا بدر پا میدان کی وطاسو گو رئیس امنو وی باوخ کی کمزوری وی در ایسا وی صلح کردی نا دوی سر غٹی اسلحی اشتیو نو سر اسیون اشتیو و خان و سرم یو سوچی اللہ وی مام رست کرو وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ ببدر وانتم اذل فاتقوا الله لعلكم تشكرون اللوي زما شكر ذاك اذ تقول للمؤمنين ويتا مؤمنان تنوي خا باولك الله زر ملائك رلي يقول الله زر دي بدري زر بين زر يسروي تشي ديتونه كي خطكرا ودي زر يدي بدري زر بين زر ناغدي سي استكراو نشتي اللہ زر ملائک را لی گلی دی را غلی سلیب زر دی بیا دی مشرکانو اوازک را اسی وی در پلانی قوم دری زر کسان را روان دی لخکر را روان دی چی سنگ اگوی چی دری زر را روان دی نو مؤمنانو زکر دخو طبیعت تی دی انسان چی زر دادی و دری زر را سر اگوش را سوشو سلور زر
اللوي جسم دوی دا خبر وکړه الی یکفیکم ان یمدکم ربکم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين الله غمك ويسم مدريز الملائكة درو لي جماعة بيا بك يا وازي شو منزك ينزز الروانت الله سوي بلى إن تصبروا وتتقوا صبرك ويوبزانك التقوى في ذاك يريقي دلانا ما يريقي دوي دي لخكرونا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين الله يزبر بس بينززر الملائكة دروا لي جماعة ويريقي بنا نراغلي سودي زر دریزره بدی وځي کې چې आवाज وشو چې تل روان دي مشرکان خو غوم نه دی راغلي بیا وازه د پینزو زرو شو خو غوم نه دی راغلي کچرت راغلی وي نله بیا نور ملائک را لېګل سبحان الله بدی میدان کې ملائک مرا کوشي او چې تلړ شي مدینه ته بدر دی طرف ته ورشي دی طرف ته وسو چوکي چې بدی میدان باندې د اسمان نه ملائک را کوشي او غوم جنگیدلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پدې خپل ځکه ناسو او د خوب یو جټکه پر لاسه جټکه وخوړ میرا پاسې د ابوبکر صدیق او زلخوا کې ناس او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جوخ ملګری دی او زمونږ مور پلار دی قرباني په دغه باندې ثانی اثنین اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه د کم زینه د پیغمبر سره ملګری شوی دی او دا مرګ پوری خبر ته کوشش کړی ملګرتیا طریقه چې زده کې کړه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سیرت وګوره او بیا د پیغمبر سره ملګرتیا د یو سره خوا کې ناسو پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو جټکه داسي وخوړه رب اسد وی ابشر یا ابوبکر ابوبکر وی زیره دی او یا رسول الله سجر شو وی هاذا جبريل هغه جبريل راغله پاس باندې سور دی دوړل الوزی په شاته جبريل عليه السلام نو ملائکو سردار اپ خپل دي جنگ لرا کوشه په روایت کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ابشر یا ابوبکر ابوبکر وی زیر دغه یا رسول الله سجل وش وی اتاک نصر الله دا لم رسر لك ان هذا جبريل اخذ بعنان فرسه وی دغه جبريل روان دي د اسواګي نیولی دی او اس په خپل چلی على ثناياه النقع او دوري بزیشات را لوزي خپل جبريل عليه السلام بدي جنگي شريك شي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خپل زين روت كما سفر جوړ دوی جوړ کلو كم زي جوړ جوړ کلو دا غينه پیغمبر صلى الله عليه وسلم روت او زغره واچوله مؤمنان وکتو چې پیغمبر سکی چروت او زغره واچوله او پوچت आवाज کې دا وي سيهزم الجمع ويولون الدبر زرد چې دا ټولګه بم دلته شکست خوري او موږ ته بشاګانې راړې او منډکې به زیبه دوی تختی به مکیت دا آیت ته په قران کې سيهزم الجمع ويولون الدبر د دې سره د مؤمنانو هغه جذبي خډیر شو چې کله پیغمبر ولید چې غم زغره چولې به دې خاور رواغسته په موټی کې او غې دې سيوښته د مشرکانو یی طرف ته د وې شاهت الوجوه الذي د مخونه او شرم او الذي ذلیل کیو فما من المشركين احد الا اصاب عينه وفمه یو مشرک دې صفات نشو چې د خورې غته نه رسیدې پوزیته خلیته او سترګوته ذکر الله په سوره الانفال کې دا خبره کړې ده فلم تقتلوهم نتا سنه دي وجلي لا مشركان نبي تشا وجلي ولكن الله قتلهم الله اذا ما وجلي وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى پیغمبر يا خوريم تاني ويشتا من رسول يا اخوا يعني يو چون خوريت دلری زین رولی د سنگ ده هر مشرک سترگی تا و پوزی تا و خلی تا رسی خدا چه رسولی دی؟ الله رسول
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. الله رسولي الله زل كردي الله وجري پیغمبر صلى الله عليه وسلم روت وزغر واچ ولا او دي خپل لخر ته وي شدو شدو زن خمس بوت کي خزر ورشي والذي نفس محمد بيده باغ رب مي قسمي د چا پلاس کي چي زما ساد نن چي تاسو کي چا جنگو کو واپس راونه تختيدو الا ادخله الله الجنه الا بجنت ننباسي بيوتدوي قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض لأرشي أغا جنتو غطي چلا غير پلنوالي دي زمكي ودى اسمان پاندازت جنتو غطي دي سر پاوكي جذبة خده رشو فاغا تيم كي وصحابي زوان لك الله أكبر عمير بن الحمام رضي الله عنه هذا خبر وورث ببخين بخين لكمين چو أخ اغوی بخین بخین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہوئی سی چلے جی بخین بخین وے وی نئے رسول اللہ اسی کذبہ کی ورشم دے مشرکان دے منستا او ختم شم اللہ و جنت راکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہوئی ورین راکی جنت خو ہر آغا انسان تا ملوی جل اللہ دا پارا قربانی ورکی دے میدان تا جسوک ورکو شوئے دے او سوک بکی ختم شو دو دا پارا جنت کجوری اس رہے اسو لاس کی آغا قوڑی جیب کی ازان سر کجوری روڑی جیب کی تو میرات دری کجوری سلور سی کجوری را غستی وی آغی خوڑی نو بیغ کجوری تیو کتو وی کز دا کجوری ختموم و بیاب مشرکانو که ورننوز ما انها لحیاتون طویل را خوڑی رو گد جوانده یعنی جنت دومر صبر دینیشی کولی چی دری سلور کجوری و خوری او منگا شپیتہ کال عمر او یا کال عمر اتیا کال عمر دام منتا معمولی خکاری و خب غم ناسی نغوی انها لحیات طویل لغوڑی رو کت جوند فرما بما کان معه من التمر اغا کجوری غزارک ورننو تو بدی مشرکانو کی بے پتہون لگی دا زکی جو ماتا استووی چی اغا جنگ بڑی سخ جنگ ہر طرف نظر توری گزار غشے نیزا سرون پکی علوزی وین پکی بییگی لاسون پکی پریکیگی دا اسون آواز دا اوخان آواز یعنی سناشنا کیفیت بوده دا جنگ بایی که عمر رضی اللہ عنہ چی ورننو تو بے پتہون رہی جنگ چی کل ختم شو بے وزی کی شہید بروت آگا کجوری آئی سو دانی آگے مونا خوڑی انها لحیات طویل یا رسول دا خویوگت جوان دا جزا کجورو تناسی درشان عوف ابن الحارث راغی پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس دا عوف سا تذکیرہ محکموش وکاو نشو اگا اولنی دری چی گوتی ویو پاکی دیو انسارو دا طرف یا رسول اللہ وی سناشنا دا صحابہ کرام سناشنا خلق زوان علیکو دا راغی یا رسول اللہ اللہ پا کم خبر خانتی اس دا ناشنا سوال غم دا دسر دادے چی اللہ پا کم خبر خانتی کم عمل پا بندکی دیسی دے چی اللہ وینی دا دسر اللہ خانتی سنگ چی دا غد شان سر خائی او دا پا صحیح حدیثونو کی ثابت تی چی اللہ سبحانه وتعالی خانتی کما یلیق بشأنه و جلاله سنگ چی دا اللہ دا شان سر خائی کیفیت منتن دا مالو یو حدیث کی درازی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی اللہ یو بندت اوکا تو وی خاندلی و صحابی رب آسر اللہ خاندی وی خاندی وی چی خاندی بیا بزا موسر در رحم معاملہ کئی وی مدد سوالو کدی عوف رضی اللہ پا کم خبر بندی اللہ خاندی دی بندکی کم دیسی سوینی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطیوی غمسه یده فی العدو حاسرہ ویچی کرا دا اللہ یو بندہ دا اللہ دا دشمنانو پا منز کی ورننوزی لغڑ لغڑ نمطبع تا نہیں چی جامی پینی لغڑ نمطبع دا چی لپاس پی زغر نہیں جسم اخکاری اگر ٹوپی پسر نہیں زغر نہیں
او دقي شاورنا نوسي الله چې دې بنده ته وګوره الله وخاندوي ساجيبه بنده دې په ما دمر مهم دې ورنه مو ته دې کافرانو په منځ کې ويسي نه دې چو فنزع الدرع ان كانت عليه يو صغير يا تولوا اغي واغستو وزارك بيخبل التور رواغستو بدي مشركان كي ورننوت لا باس بي سومنو ده غزار ده بچكي دو ده پارا يسومنو غورننوت بدي مقصد و هدف باني چه الله ما توقوري وخانت ورننوت بيا پاي كي پناشو پا نظر باني نراتو عوف رضی اللہ عنہ کم زگی جی کل جنگ ختم شو گوڑتا پروتو شہید شیخ یو سو واقعات بتا سنورم بیانو ما خود دو واقعی دی ساتی ایمانی یو دا عمیر بن الحمام رضی اللہ عنہ او دویم دا چا دا عوف بن الحارث رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امرو کو دا حملی چی حملی پی اسو کی پا آغا تین که ده مسلمانانو جذبه در زیاد شیه و دست حمله اکڑا و دست گزارونه اکڑو چی ده کفار دست تس نسکرو ده گوی ده صفونه طول ران کرو ده سرطونه اتوال وزول خصوصا ما تاستوی چی پا آغا تین که ده گوی جذبه دیره شو چی پیغمبری ولیدو چی زغره چی ولیدو ده آیت وی سیوزم الجمع ویولون الدبر نو مسلمانانو سخت جنگ کرده ده بدغه وقت که دیر سخت جنگ او بیا دا خبر پا که میروی چر دوی سر پا مرست که سوک لگیاو ملائکم لگیاو یو روایت که در ازی وی چه پا دغه ورز با دیو سڑی نسر والو تو خو آغا سوک با نخ کاری دو چا چه با تی سر والو تو دیو سڑی خپا با پریش و لاس با پریشو خو لا یدری من ضربها و تا بوتن نگ جرا چا بی گزارو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ روایت تے وی پا دغا ورز مسلمانانو دا جنگ چکل دیر سخشو دا کافرانو سر نیو مسلمان براوانو پا مشرک پا سرانیو برا گیرو بر نو دا بس دا آواز بوت راغی لکا لکا سوک چی بچا بندی گزار کئی پا چابک سر یا پا دوری بندی وحی آواز براغی او بیا بیا دا اس آواز وارو چا اس را روانده خو سبخ کاری دونو او دا بیا بیا اقدم حیزوم یعنی مخی تزا مخی تزا نچه کل بیا دی مشرک تاو کتو مساقا با مل پروتو مردار با دا هم سوکو دا ملائکو پی روایت که در ازی چه یو انساری راغی پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس دا قیسه و تاو کرو یا رسول اللہ وی ویزه گزار کوم پا مشرک پا شاعت روانه ما ده چابکی آواز واره ما او لکه پا اسی سوک سوری او چی بیا مشرک تو گروه ما مردار پروتی زی حیران کرم رسول سموتی صدقت ده خبر سیده چی دیسی کی ذالک من مدد سماع ثالث ده آغا ملائک تکم چی بیا دریم اسمان کی ده آغا راگه دیوی پی روایت که دام رزی ابو داود المازینی وی ویزه پا یو کس پا سی روانه ما تورا اوچه تکم چی گزار پی اوکم نو چیز آقا تو گرم زمان دو گزار نمخ که باغ بانی چا گزار کرده اغا مردارش نو بعد ما توی پا تولگی چی بل چا وجله درشانی و روایت که در ازی چی عباس ابن عبد المطلب در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ترا دی مسلمان شه او خسو پت مسلمانو نو پا انسارو که او کس در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در تری قیدی کو رای وستو نبیاء عباس رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یوی زرط پا اللہ قسم خرم چی دی سڑی زنیم قیدی کرے زیو دی سی کس قیدی کرے ما چی پتی سر بندی وی اختنو او سم خیست مخیو تک سپین او پا یو برگ اس بندی سورو خو ما تو ساقی نخ کری پتی مسلمانانو کی جزیتا تو خیم چاگ دی ولال زاقی قیدی کرے ناغ انساری وی یا رسول اللہ ما قیدی کرے ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے اسکت غلیشا فقد ایدک اللہ بی ملک کریم دا ہو ندر خبر سید دا ہو ملائکو کی یو ملکو چی دے قیدی کرے ہو اللہ سبحانہ وتعالی مرست دا مؤمنانو کرے ہو پا آغا میدان کی پا دیرو طریقو سر یہو طریقہ داو چی ملائک را لگری جنگ دا ابلیس
خود دغه سره راغله د مشرکانو سره د چاپ شکل کې سراقه ابن مالک اور اگرم کړي او دیو ته وی بیغم شي ز زما قوم من ټول تاسو سره ولاړیو هیڅوم نشي کېدو دوبه راګرمول نو کله چې د ملائک د میدان ته راکوش او د مشرکانو سره دغه سوکړو کم چې ذکر شو هغه په شرمونو او شرمول نو دیو سر ته ولاړ چکره دی حالات تو کتن دا ملائک خود انسانانو تا نخ کاری خود تا ابلیس تخ کاری ندی واپس شرور و تو دی میدان حارث ابن حشام پا دب سرات اوینی او دی خپین او دی کپڑون او چر تروانی تا خمونگ سر لوز نو کرده جتا سر ولاد ما خوری دا سراخه دیگا تا خمونگ سر لوز کرده جی زمیم زما قومم دی و منتا سر ولاد نن چر تا جی بی پیدی سینه که ولو گزار او کور کو اخوی گزار کو ولاد و تختی جی مشرکانو جی یو طرف ندغ گزارون پی کیگی دا ملائکو دا مسلمانانو او بل طرف ندیتی مو تختی دونو دا اگوی حالات خ خراب شو ناوازی اکرو الى این یا سراق سراقوی چر تا روانی انکا جارون لنا تا خوز منگا گاونڈی وی تا خوز منگ ملگره وی اللہ پا قرآن کیم دادی تذکیر کرد چی دی ابلیس ویلو مؤمنانو مشرکانو تا و انی جارون لکم زستاسو ملگره من با دی جنگ اللہ وی چی کل دا دوڑلی ورلی کافران و مشرکان نو دا شاکر اولاد و تختیر او سی وی اغو تی سراقه چرت روانی رازوی اغو تی اینی ارا ما لا ترون زاغ سینم چی توسوی نی نی وره یه دا پتو لگی دا سو فی ست چی تبایینن دا مشرکانو دا اینی ارا ما لا ترون دا دیر یرین دا الفاظ موی اللہ با قرآن کی ویلی اینی اخاف اللہ والله شديد العقاب زويد الله نيريك ما خدي سخ عذاب ورك زك علماء ويجي أصل كخدي الله نيريك زك خدي ده دشمني كيد الله سرا خدي زك ده خبر ده خلي نقولي هو تا ها ده يري ده لاس هو تا حالات يقدر ورش كل إنسان حالات يقدر ورش يعني بتو تنلقي جي سوي نزك ده خبر وكلا إني أخاف الله والله شديد العقاب او بيلا درياب تزان غزار کو زان پناه کو دا مشرکانو نا نو اغنخ شروش وی دا تباهی دا قریش و دا مشرکانو اغنخ رخ کارکی دا شروش یو خوزه پزه مشرکان مرداری دویم سوک تیو تختیدو ابلیس تی هم و تختیدو خواب جهل خبیس دا دی زرور انسان او دیر زورور انسان ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی کل دعا گفتا و یا اللہ پا دی دو عمرو کی یو عمر بن خطاب و بل عمر بن حشام دنم عمر بن حشام دے پل و یا اللہ پا دی دو کی یو مسلمان کی وجہ دا دا چی دا دوانا دل سخ انسان آنتی عمر بن خطاب خودتا سو پیجنی دخشن دا ابو جہل خود دا پا نصیب باندی اسلام نو دیر ضرور انسان او دیر ضرور انسان او دیر اخیار انسان دیتا پتہ ہو لگی دی چیرہ زمین دا کسان خو گڑ وڈ کی گی و کمزوری کی گی ندی صفونو پا دی منس کی بود ری دو دا گوی اگا جوش او جذبہ بیارا رو چتا ہولا او دا بیوتووی وی سراقتا سنن پریخو دی چرتا دی دلاس کمزوری نشی وی دا خبیس دا مخ کنوی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو خو منگل دوکرہ کولوی او بے بہت دوی وی عطبو وجلیشو شیبو وجلیشو ولیدو وجلیشو دیسنی چی دا گوی دلی مرگ دلاز تاسو کمزوری شی دوی تادی کرد و قمقلانو نپوی دو زکا وجلیشی ویدی وی چاکو مشرانو او مشران چی کل او وجلیشی نو کشرانو اگا او سلس شی اگا پسش چیر زمان دا مشران لارو عطبلا شیبا ولید دا مشران نو دو توی وی دا مشران چی کم مردار شوی دی وجلی شوی دی نو دا گوره پا دوی دا لاسخ پلی او سلی پسی نکی دا قمقلانو تادی کردی و چی لک سبری کردی و نو بیا بنا وجلی که دی او دا وی فولات والعزا زمان دی پا لات بانی و پا عزا بانی قسمی چی دو بوتانیات کن منگ دا آغا وقت پوری واپس دا دی میدان نزو چی سو پوری دا مسلمانان منگ پا پڑو کی نی تڑی او سڑی پا وجنی نگوری
مسلمان به وجنه نه په پړو کې به تړی موږ دوی ځان سره مکی ته بوزو چې دوی ته چلو خایو چې قریش سته وی او موږ سوک یو هغه ته پته ولګېده چې اتم پته و چې مشرکان دنه څه دي رورو کمزوري کی رورو کمزوري کی اوس د ده د مردارېدو وخت هم راغلی و خو دومره ده چې ابو جهل ما تاسو وی چې دی په مشرانو کې دی په سردارانو کې دا ټوله قصه به در روانه وه د هغوی نو د ده نه چپ چاپېرې ځوانان ودرولي وو چې دغه ټولو سره تورې یو غشي یو نیزې یو مضبوط دیوال ده د ابو جهل نه چپ چاپېره تاوه او دیوال دا مضبوط دا ځوانانو دیوال سبحان الله دو ځوانان دي چې الله به د دوی په لاس باندې فرعون د دې امت دا به مرداره یو زه د دې واقعې نه مخکې ځوانانو ته ووایم زه دا واقع بیانوم د اول نه اخره پورې خو زړه کې دا خبره د اول نه ولیکي د دواړو ګورې هلکان وو عمرونه یې کم وو ځوانان یې بلکو واړه واړه دوی وجلی یو موته صرف په دغه دنیا پورې نښتي وو نه عبادت شتي نه د الله صحیح بندګي شتي نه علم طلب کول شتي نه تقوا شتي هیڅوم نشتي خو صرف ګرځه په خېټه پسې او بیا ګرځه په ښځه پسې دوه کارونه وي خېټه ډکوه او بیا شهوت ته شوه بس دغه دوه کارونه وي دا د نن سبا ځوانانو ته پاتې شوی دی څومره ځوانان ما سره رابطه کوي چې هغوی د زینا په یو قسم کې پراته دي او هغه په لاس باندې زینا کول زړه ته په دې خبره قسم خورم هسې بې تحقیقه خبره نه کوم که روزانه درې څلور نه شي خو روزانه یو کس لازم رابطه کوي ما سره یا په ټلیفون یا په میسج شیخ صاحب موږ ته علاج وښایه چې د دې زینا نه به څنګه بچ کیږو یو دا ځوانان دي او بل طرف ته دا ځوانان دي دوی دا قصه مو واوري عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه دوی دا واقعا بیان کړی او دا په صحیح بخاری کې شته او په نورو کتابونو کې ده وی کله چې زه د بدر په دې میدان کې د صفونه جوړ شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بهر کس ودرو وی تلته ودرې تلته ودرې تالته ودرې نو ماته یو زه خو چې ته د غزي کې ودرې غوې زه چې ودرې دم نو خیت رب تمیو کتو گست تمیو کتو فیدا عن یمینی وعن یساری فتیان حدیثا السن خیت رب تا گست رب تا دو علکان و لالی خو عمرو ندیر کمو نو ما پا زلکی ویچه تا پا قسمت می دو زوانان را غلی و مضبوط مضبوط نو کدا جنگ لک سختی گی نو زمان دفاع خو بے کولے کن ملگره چیلی بخواکی مضبوط و لالی نو دفاع به دي کې عبدالرحمن بن عوف خبر نه چې څنګه ځوانانو په منځ کې ولاړ دی اته چې کوم ورمان کې ده دغوی نه هم زیات زوره ورتي نو دواړه ولا بیا دغه ټیم کې وي دا یو چې دی وي زه دسې په دې ګوته باندې ووایم وي ما ته وي چې تره وي ما ته داسې وکړه ما ته سې چل وي ما ته وي چې ارینی ابوجهل ابوجهل په دوی کې کم یو دی ایمو تی چی روارا فما تصنعو بیه با ابو جهل بایی تسکی وی ما تیوی چی چارا تیوی چی دبا پا مکه کی پیغمبر تا دیر کنزیری کولی او غبه تنگو وی ما تی چاو تنگوی نو تسکی وی والذی نفسی بیده آغا اللہ میری قسمی لچا پلاس کی چی زمان ساده لئین رأیتو کما چر تا ولی دو تارا تا اوخو لا يفارق سوادي سواده نو زه دا غره نه جدا کیږه مو غبه زمانه نه جدا کیږي یو به به کی مړکیږي ال به کی څه ختمي کی د دې زوالانو چې ته درې دی بیا د دین د دې زوالانو نه بعد یو مور ما ته دیسی وخی چې دغه په خېټه کې دیسی بچي زیږې درې او پاتې شوې چې هغه دیسی شتي قیامت پورې به راوړي یو مور ها نشي راوړي دومره مضبوط عزم و اراده وی جدا کیگم تینا یا با می وجنی یا با وجنم فتعجب تو زب تعجب کشم چیلی دی لکانو خوب غط جذبه ده و غمزنی الاخر دی بل طرف دی بل زیدی سی لاس بندی و علم ایمو تو ایجی سی چلی وی چی ترد ابو جان خواته نه معلوم کنه
ما چې معلوم دی ته به څه کولی یو قشن خبرې وکړه څنګه چې دې بل کړی وه وایي ما چې ابو جهل ته وکتو عبدالرحمن بن عوف یجولو فی الناس د خلکو په دې منځ کې داسې تاویدو را تاویدو خو په زور او په شور او په تکبر او چپ چاپېره چې دیوالو د ځوانانو د غشو د نیزو د تورو وایي ما ورته الا تریان هغه کس ته ګورې دې منځ کې تاوي را تاوي يدوانو يجاو من جينو يموتي هذا صاحبكما الذي تسألاني عن داغ كسة تسوجي تبقوس كوي وإذا ما دا خبرة أو دي دوانو هم لكرا أو دي دوانو دلتو خي واقع مختصر ذكر كرد جاءت تفصيل كوما عبد الرحمن بن عوفو يدوانا بورلو او غي مردار کو بي دوانا با پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسرالو وهر يوه ما وجلد پیغمبر ايوكما قتله كم يو وجل ايدا كم يو مردار كره دوانو اي منغ او منغ ما او ما بغمبرو تي هل مسحتو ما سيفيكوما اتوري خم نري باقي كره دي ويني نك ويني نري باقي كره ما تي او خي بغمبر صلى الله عليه وسلم اغيط او كتو كلاكوما قتله تاسو دوانو وجل اي خوشاله شو دوانو دا شرفت چه دي امت دا فرعون يو ما وجل بل ما وجل بغمبر صلى الله عليه وسلم معاذ بن عمرو معاذ بن عمرو توي ولارشه د ابو جهل سره چې کوم سامان د دسته لپاره غنیمت شو لکه سوق سوق مردار کینه دغه سامان د دسی د دویم کس کوم د سره د معوذ بن عفراء یو د معاذ بن عمرو بن الجموح عمرو بن الجموح خو پیژنې کنه اګوټ شهید د غزوی دی د یو د دې او دویم د معوذ بن عفراء رضی الله عنهما بیا ولید غنیمت چیده او دا سامان چیده معاذ تمیلاو شو دا دی تفصیل لتکوم ولی معاوید تمیلاو نشو بعض علماء دا واقع دیسی جکر کلی دا چه معاذ بن عمرو بن الجموح دا خبر اکڑا چا چی دا سامان غسته دا ابو جهل دا وی ما ابو جهل معلوم کو او دا غن چپ چا پیر کسان توشیو او غت سوکر سیده نشو بلکل دا غن چپ چاپی روی دا توری دیوالو او یا غوی بم داوی یو بلتا او یا ابو الحکم تا سوک نیشی رسیده ابو الحکم سوک تے ابو جهل ابو جهل تا وی سوک نیشی رسیده وی ویما چی دا خبر وارو دا زبکی ورلما او خب اسپلت کی او پا زور سر ورلما زکی چی ما تا پتو که زب دی بحر زی که ناکام شما زدن نیشم رسیده او چی یو پر صرف زدن ورسم دی کسانو نواوڑی دما اگر که دوی پا ما منی گزارونه که هر سکی چی صرف زی یو پر دن ورشم نسن سکار کولی شما نوی زخب زور او پا جذبی سر او پا مند سر ورننواتم او چی سنگ ورننواتم توره می لغره کلی و ده مخ که نه او گزار می او که ده ابو جهل پخپه بنده زکه چی ده چی کلی ورنن و تونوی رولی دو والو ما او پا دقیق تیم که گزار چی کنه گزار ده چا پخپه و لگی دو اگه ده ابو جهل پا ده پندهی بنده و لگی دو وی ده ده پندهی والو تا نیم پندهی تی والو تا وی والو تا ده وی پا الله ده قسم خورم وی لکن ده غنم ده نچی ده راشپیل نه اولی گلری رسی لارش ادانه سمر توک وی لری لارش رش پیل نیچی لارش دقشن دا بو جهل دا نیم اخپا ما ولی دوی دیسی والو تا بودی هوا کی دا بهم سگوزارو دا بهم سگوزارو نوی پا دی که دا بو جهل زوی ولارو اکرما اغاوی پا ما بندی گزارو که دا توری خوب دیر زورور گزاری او کنو دا وگیر الوالو ناغا بلکل پریشو دا دوکه و سرمات شو او صرف دا سرمن پاتی شو دا لاس ما پوری زورنو باقی ورز چیو ما سمر جنگ کرده دا لاس را پوری زورنو پا یوزی که دیر تنگ کرم دی لاس نوی فوضعتو علیها قدمی نو پا دی خپل لاس پا دی ورغوی بانی می خپل کی خود دا وگمی تراخ کود دا لاس ملک رزی که پاتی کو او پا یو لاس بانی موی جیهاد کو بیاوی معوذ ابن عفرار آقا غدویم اولنی گزار چا کرده معاذ کرے بیا پاکی معوذ راگے اگو یو سو گزارون اکڑو ابو جہل بانی خودی روران گزارون اکڑو مرک تنیجدی غمل نشو لکسا پاکی پاتی شو خودی مشرکان و ظالمان و پا دغتیم که پا معوذ بانی دیر زیاد گزارون اکڑی دیر زیاد گزارون اکڑی او زکا دا معوذ رضی اللہ عنہ دیم پا دغت جنگ کی شہید شہر جائے
لك وخبات بيدي مرشو نزك سامان جات ملوشو معاذ ملوشو اغا جوندي باتيشو خدا دي چي يولا شبك هو بيلو او معوذ بالكل شهيد شو ختم شو كلا جي لجنگ ختم شو پیغمبر صلى الله عليه وسلم اوازكو من ينظر ما صنع ابو جهل ابو جهل بسوكو غوري جي كم زي كده ده لجنگ اخراني مراحل وخلق لارو گرزيدو جي ابو جهل وينو كم زي كده عبد الله بن مسعود ولدو پيو زي كي ابو جهل پروتے و پي اخراني دي زنكدن كده دير اران گزارون پيشو جي ده ويني جي سمي لسي روان جي وده اخبه ده غبه ده سرط بانده كي خوا ده چا عبد الله بن مسعود رضي الله او بيد دي جيرنا دي سيوني ويجي ويعلق هل اخزاك الله يا عدو الله لا وشرمولك وين شرمولي ما توسو جا ابو جهل دي ضروري انسان او دي تكري انسان نو باغ تيم كيم داوي وبماذا اخزاني بس يجي شرمولي ما توسو كي ضروري كسان غزني موجلي وز دا قمق اللي دور نبو يجي تاغ كم زور وجلني ضروري سرسي چل كوبيا تما شمالان و جل مردار کرنو جل ضرور را غلی وینو سبه کرنو و بیاو تا دوی وگر دی ضرور انسان تم لاسنن واد چوال خود دا ارمانی وکو دا قزن کدن که وی ارمان چی دی دیقانانو نالاوه بلچا و جل وینو وی بیا بم لاخوه دیقانانی و دا با دوی لکه سپکاوه ولو کو از دو مغت سڑه ما دا قوم سرداری ما چه تا زورور سڑه را با دین آغلی وی آغاو وجل وی نبیام خلکوی چیزا دا زورور سر بمقابله که مرشوه اوز ما خلکوی چیز دیقان بمقابله که مرشوه دا ایس پکاوه وکو نبیا عبدالله بن مسعود دا پا دی سینه بانی ودره دولا پاس دی سینه بانی چی ودره دونو دا غواتوی ابو جهر ویش پنکیا او بیزی گڑی ساتن کی دو ابو مکی کی بیزی گڑی ساتن ویش پنکیا دیر اچت زیتن انو خطی تاوی او دی زیت او خطی جاگی تا خطا آسان دیتا زمان پا سینل پاس آوال آنے و دق خپایم پا دینیم خپا چیزا مرکی گا خپا زا پا دی مان چی دا کمزورو پا لاسو وجل شما ننی وش پنکی زمان پا سینو والا آنے بیو تا دا خبر اکڑا وی اخبرنی لی منی دائرہ اليوم وی دا خورتو وی چنن گٹھا دا چاہ دا زکر چیز خودلتا پروتیم نا خبری آخری نتیجہ سر ہوا تا غوتو عبداللہ بن مسعود تو لیللہ و لیرسولی آخری نتیجہ دا دا چی خبر زور ورم دا اللہ دا و دا اللہ دا رسول دا بیر دوی پا منز کی خبری وش نا عبداللہ بن مسعود بیا تور رواغست و داده سری پریکو او پر رسول اللہ سلم بسی رولو یا رسول اللہ هذا رأس عدو اللہ ابی جہل دائی سر دیوی پیغمبرو تی آلہ اللذی لا الہ الا ہو قسم دیب اللہ بانی قسم دیب راغوی یا رسول اللہ دائمی رولو دری پیری دا خبرو کلو بیا پیغمبرو اللہ اکبر الحمدللہ اللذی صدق وعدہ داغا اللہ حمدونا و سناگانی جا اخبر لوزی پورکو ونصر عبده او دخبل بندب اغنبر سر امرسته وكره وهزم الاحزاب وحده او در طول الاخكر لشكس الله يوازي ورکرده رازي چه بماته او خواهي كم زي كده پیغمبر بسي لا عبدالله بن مسعود سر يوزي چه کلهو کتونه پیغمبر وي هذا فرعون هذه الامة داده دي امت سره فرعون دي نن مردار بروته وي حدیث رد ابو جهل قصه چی دا اغا ختم شو او فرعون دا دی امت اغا اللہ تبا کرده دو زوانانو پل اسمانی معاد او دویم سوک معوید او پا دی دوانو کی بدا یو چی دا او پا دی جنگ کی شید شویده اغا معوید دا و معاد رضی اللہ عنہ دا واپس را غلی انشاءاللہ پر روان درس کی نور چی کم ایمانی واقعات تا دی جنگ کرا پیخشیوی دی غبرتا بیان کم او دقشان اخری نتیجہ سر اوتا و سنگر اوتا و سمر کسان دا مسلمانان و شیدان شیو او سمر کسان دا غوی مردار شیوی دی مکی تا خبر سنگ ورسیدو مدینی تا خبر سنگ ورسیدو
غنیمت تقسیم دو بارک اختلاف د صحابه کرام په منځ کې راغی هغه څه شی وو او د دې واقعین موږ ته څه درس دی او زموږ لپاره به کیسه عبرتونه دي دا به انشاءالله په روان درس کې بیانو الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان شو او الله سبحانه وتعالی دې څنګه چې په دې مبارک جمعات کې موږ یو ځای کړي وو دغه شان دې الله موږ او څوک چې دا بیان اوري او څوک چې یې ني الله دې موږ ټول په جنت الفردوس کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.